جوسی شمالی وزیرستان په مشرۍ کې د عثمان ځای قبیلې د مشرانو سره جرګه شوې په جرګه کې په سیمه کې د امن او امان برقرار ساتلو او د اور پیښو ستونزو د هواري په اړه خبرې اترې شوې د بنو اپیکس کمیټې غونډه د جوسی 9 ډیویژن په مشرۍ کې شوې چې په کې سیول او پوځي چارواکو د امن او امان او انتظامی چارو مجموعي صورتحال جاج اغسته د کور کمانډر پیښور په هدایتو ضلع اورکزی ته د پاک فارسټ انسټیټیوټ د فیکلټي غړو او طالب علمان لپاره د تفریحي او مطالعاتي دورې تابع کړی شوې د سپینوان تحصیل ولی خان کوټ سیمه کې د تعلیم د ودې لپاره د پاک فوج لخوا د موبایل انفورسمنت سکول سهولت ورکړل شوی دی د کور کمانډر پیښور لیفټیننټ جنرال حسن ازرایات په خاصو هدایاتو د پاک فوج په مرسته د انټر ریجنل والی بال چمپیئن شپ او ټیلنټ هنډ په رسمي توګه په پیښور سپورټس کمپلیکس کې پرانیسته وشوه د امنیتي ځواکونو په ملاتړ د باجوړ په سلارجو سیمه کې د تعلیم ټولو لپاره له کمپاین لاندې د ځوانانو لپاره مسلکي روزنې کورس را جوړ کړی شوی و